السلام علیکم دوستانو څنګه ښه دوستانو زمان رفیع الله دی او زه دیوی نوی ویډیو سره ستاسو په خدمت کې حاضر یم دوستانو په نننۍ ویډیو کې به تاسو ته دا وایم چې موږ به خپل یو ایس بی څنګه بورډ کوو یعنی د یو ایس بی نه به موږ خپل وینډوز څنګه کوو دوه طریقه کار دي دواړه زه تاسو ته ښیم ټول اول دوستانو خپل یو ایس بی چې کوم ده هغه به په سسٹم کے والا بھائی یو ایس بی لگو لو نورستا یو ایس بی لگو لو نورستا وہ دوستانو راشے سٹارٹ مینیو تھا اور سی ایم ڈی بٹ ٹائپ کے وہ انٹر بھائی گئی سوری CMD एंटर वो बोली के डिस्क बार भी आप इसी बोली के लेस डेस्क भी आप इसी बोली के दोस्तानों सेलेक्ट डेस्क دیزه کې بر خیال کوئی دوستانو دا سینه چې تاسو خپل یو هارد ڈرائیو چې کوم دی هغه سلیکټ کړئ یا یو خپل یو پارټیشن بل ڈی ای وغیرہ سلیکټ کړئ دلته کې ګوره ما 16 جی بی یو ایس بی لګولې دا 14 جی بی شو کړی دا نو زبا دا خپل یو ایس بی سلیکټ کوم نو زبا ورته 1 ولیکم د دې ډیسک 1 انټر بای کو دوستانو دا غیره بعد به کلین کو سی ایل ای اے این کلین بائی انٹر کو کلین کولو نرست دوستانو کریئٹ پارٹیشن پرائمری سی آر ای اے ٹی ای پی اے آر ٹی آئی ٹی آئی او این سپیس پی آر آئی ایم اے آر او داغین بعد پس بھائی بو دوستانو ایکٹیو اے سی ٹی آئی وی ای ایکٹیو کال نہ رست بھائی دوستانو سلیکٹ پارٹیشن ون اس بدا سے بھائی کو سی ایل ای سی ٹی پی اے آر ٹی آئی ٹی آئی او این ون بیا بھائی انٹر کو داغے نہ بعد میں دوستان بیا فارمیٹ کو فارمیٹ ایپ ایس از اکول ٹو ایف اے ٹی 32 اسپیس کوک او انٹر وے کو 100% کمپلیٹ کی دو نور اس تبا نور پروسیس کی گئی سو پرسنٹ کمپلیٹ شو داغے نہ بعد بمونگ گلی کو اے ڈبل ایس آئی جی این سائن او انٹر بے گو داغے نہ پس پہ دوستان ہو بیا دا منگا کلوز کو دا بم کلوز کو او یو ایس بی دا منگا پارمیٹم شو او دا غم شو بوڑی ویل تا جوڑا شو دل تا با منگا را شو کما وینڈو چی منگا کافی کلی بل فرس کا وینڈو سیون یا در ڈیکس نہیں ورتا چاہوں دا با دسی کافی کو او خپل یو ایس بی ته بلاړ شو او په دې ځای کې به پیسټ کو دا خو اولنۍ طریقه بیا چې تاسو کله هم ونډو کوئ هغه طریقه کار به چې څنګه تاسو ډایرکس نه کوئ هلته به بورډ مینیو ته لاړ شئ هلته به نه به یو ایس بی سلیکټ کوئ بس دقی طریقه کار وو دویم طریقه کار دی دوستانو تاسو به لاړ شئ ګوګل ته ګوګل کې به سرچ کوئ وین ټو پلیش وین ټو پلیش دادا جی دبا انسٹال کئی گوگل کی بسر کے وین ٹو پلیش تاس دبا دا سافٹ ویئر روالی آئیکان بھی تاس ہو سو گو رہی دا
دی ایکان تا گوره وین تو پلیش نیکسٹ پہ گو ایکسپٹ نیکسٹ ساری اب دس اکمو نیکسٹ پہ گو نیکسٹ داغین پس با دوستانو دائی لکل لیونڈو سٹ اپ بورڈیبل یو ایس بی ویزرڈ پا دی باتی مو کلک کو ہو نیکسٹ پہ گو اس کا تاسو دوستانو سی ڈی مو لگولی پا لیپ ٹاپ کی یا کمپیوٹر کی داغین چی سیلیک کوئی نو دبار دا یو اپشن بوئی کنا تاسو سرا ونڈو کاپی کڑی فرتا ہے نو بیا بدا لاندی اپشن ہوئی ما سرا کاپی کڑی فرتا را زدگا دا اپشن ہو دل تکی اٹومیٹک چی دا یو ایس بی سیلیک شوی دا دیو سوئی چی دا دیزن ورد تا دا ونڈو پولڈر سیلیک کا مونگ برا شو سیلیک تا سیلیک تا برا شو زما سرا ونڈو پا ای کی برا تا دا دل تا بزرا شما آو ونڈو سیون دا بورتا سیلیک کم او سوری سوری دا دے دا دلتا پورتا زب مائی کمپیوٹر ترا شما او ڈی تبلاڈ شما او پل ونڈو جی کم دا پورتا سلیکٹ کم ڈی نا ای سوری او اوکے بھائی اوکے کون نرستو دوستانو نیکسٹ بھائی یو ځل بیا نیکسٹ کم دی دا وارننګ راغی چې ستا یو ایس بی چې کومه دا کومه ډیټا پکې وي نو هغه به پرمیټ کیږي د هغې نه پس به دوستانو دا مونږ ایکسپټ کړو او کنټینیو به کړو دا فراز سٹارټ شو پرمیټنګ ډرایو یو ایس بی چې کومه دا هغه فارمیټ کیږي زو ویڈیو پیوز کوما دا گورے دوستانو پروسیس چیز ہم کم دے کمپلیٹ شو دا غیر نروس تو دوستانو منگا خپل دا بکلوز کو آو کمپیوٹر جی گم دے ہاں با ارے سٹارٹ کو زبا وستا سر باقی ویڈیو موبائل نشی بورڈ مینیو اور دی جانا با منگا تو وہ رہے دوستانا یہ ڈرائیو چی گئے دی بند کرنے پر کو میں نے جنگا تھا دوستانا انہوں نے نئی ویڈیو کی طرح طریقہ کارو جی ماتا ستا ہوں وګوره دوستانو ونډو زموږ سټارټ شو دغه طریقه کار ویډیو کتلو ډېره ډېره مننه ډېره ډېره شکریہ خاد و آباد اوسئ د ځان خیال ساتئ الله پاک